کشر چې دی نو د ده سره زما ملاقات په اولني ځل باندې کېږي. دا د دې ځایګي شاعر دی او دایان نوم یې دی او د دې دیر سره تعلق ساتي او ینګ دغه دی او تاسو چا به اورېدلی یا به نه خو ډېر قابله لک دی. د چا ښایسته مې په توره شپه سجدې کولې، نادان زړګي مې په ضمیر باندې جرګې کولې، او بل مې په یو وطن کې دا خبرې وانه اورېدې، بل مې په یو وطن کې دا خبرې وانه اورېدې، یو پښتانه و چې په ځمکو یې لانجې کولې. بل مې په یو وطن کې دا خبرې وانه اورېدې، یو پښتانه و چې په ځمکو یې لانجې کولې، او د غریبۍ د لاسه ما ویل دا مې نه دي خوښې، د غریبۍ د لاسه ما ویل دا مې نه دي خوښې، زما ملګرو به چې یو شانته جامې کولې. او دغه نظم وایم: خانه ستا ښکلې کوڅه کې ولاړ، د نیمې شپې توره تیاره کې ولاړ، ستا د محل په دروازه کې جاړم، خالي لاسونه توره شپه کې جاړم، بیا دې په خپو کې راګوزار شومه زه، په یره یره در ګویا شومه زه، د مال دولت دې لږ زکات غواړم او د خپل بچي د ژوند خیرات غواړم. نه مې په حال باندې خفه شوې خانه، راته څه بل رنګې غوسه شوې خانه، په مخ دې راکړې د پیغور څپېړې، د خندا شین شوې سم نشه شوې خانه، زما په سترګو کې ژړا جوړه شوه، ستا په محل کې ترې خندا جوړه شوه. زما جړا خو تر اسمانه رسي، چې دا به کله تر انسانه رسي، نو خالي لاسونه دې د دره لاړم، په خوش ښکلارو د دې غره لاړم، په توره شپه کې څه په یاره لاړم، د کور په لوري ته خبرې خانه، زه د حیوانو په لاسونو راغلم، زړې کپړې یې رانه وشلولې، ستا به خاني ځي په نشه لیلام شو، زما حیا په توره شپه لیلام شوه. اوس مې بچو له زه پیغور جوړ شوم، په کور او کلي کې یو شور جوړ شوم، خدای ولې د لار ښکار شومه زه، چې په نظر کې د سرکار شومه زه، په توره شپه کې یې راونیولم، رانه تپوس کوي خودکش خو نه یې، تر د دې سر نه واله خپو پورې، د نفس خواهش لاسونه یې راښکل بمه، زه د دې دومره مرحلو نه تیر شوم، نو د دوزخ په دروازه راتیر شوم. یو مې په غونډه زنخال وران شو، بل مې د وږي بچي خیال وران شو، چې مې د کور دروازه خلاصه کړله، بچی مې مړ د خپله لاسه کړله، خاورو کې خړ پړ مې بچی پروت و، د ور درشل کې مې لالی پروت و، په آخري سلګو کې وایي مورې ما اسرائیل خو درنه بیایي مورې، ای څه دې راوړه که خالي لاس راغلي، مورې دا چا چې په زخمي لاس راغلي. زما په سترګو کې سیلاب شي اوښکې، د خدای په در کې مې حساب شي اوښکې، د یا نه ځان ته خو دې ځان پړ شو، چې د لوږې نه ګلاب مړ شو.